د علي رضی الله تعالی عنه مبارک شیخ صاحب ډیر په زړه پورې معلومات ورکړه، خو زه یو مهمه نقطې ته اشاره کول غواړم. هغه دا چې نن سبا بلکې د ډیر وخت نه بعضی خلک د علي رضی الله تعالی عنه امامت په قرآن کریم ثابتای، او دا وایي کچیر علي رضی الله عنه ته یو څوک امام ونه وایي نو هغه کافر دی یا مسلمان نه دی. او بل کار دا کوي چې د علي رضی الله عنه د محبت د وجه ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله تعالی عنه ته بدر دوای، حالانکه دا دواړه کار چې دی دا د اسلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او خپل د علي رضی الله تعالی عنه د اقوالو مخالف دی. د علي رضی الله تعالی عنه لکه څنګه شیخ صاحب چې وفرمایل، هیڅ کله هغه د امارت او د امامت طلب نه دی کړی، او کچیر ته بالفرض والتقدیر د علي رضی الله امامت په قران کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې ثابت وای او داسې واجب وای لکه څنګه چې دا بعضی خلک وای، نو علي رضی الله باندې دا لازمي و چې هغه به خامخا د امامت طلب کوله. دویمه خبره دا ده چې د علي رضی الله عنه تپوس وشو چې په دې امت کې د ټولو نه افضل ترین شخصیت څوک دی، نو هغه ورته وویل چې ابو بکر. بیا ته تپوس وشو چې بل څوک دی، نو هغه ورته وویل چې عمر. نو کچیر ته د علي رضی الله عنه او د ابو بکر او د عمر په مابینځ کې اختلاف او دشمنی وای لکه څنګه چې دا خلق ایشو کوي او خلکو ته بیانوي، نو علي رضی الله عنه بیا دا خبره کول خپل دشمن ته څوک دا وایي چې هغه افضل او غوره ده. نو د دې وجنه انسان مسلمان باید متوسط اوسي. علي رضی الله تعالی عنه چې کم ده هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ده او رسول الله سلام ته ډیر ګرانو، څلورم خلیفه ده په اسلام کې. دغه رنګ مقام ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله عنهم هم لري، هغه هم د رسول الله سلام صحابه دي او د رسول الله صلی الله سلام سره په دین باندې دین ته قربانیان ورکړي دي، او هغه هم الله رب العالمین ته رسول الله سلام دغه سی ګرانو لکه څنګه چې ورته علي رضی الله عنه ګرانو. واخر دعوانا.